putri gani ka wuce ka wuce sai ce rujubin na bande wule gido ta diguru jidi holal bagwali oh no bande gidele ko charta wada madara ta kare no bande jidi bi ko kana ya kama ha makhlu khadi re yo khadi khamoshi da gham da jora no bas khada kana ral bo shu dawa bo kuwa abya baruji mukhro ho ya pe me dene de wala se vacuum cleaner de arta tara ka de yara bas khada de pa de sa de کینے جی کین سنگا چلی جی خیر دی بس خیر جی وقت دی گی خیر دی جا شکر دی دی خوش الکا کون سی چلی ل کو دان زان دا شین سنگر کڑے دے سڑی وچ ور دے تما کو دا چتے دی مایا دی پخا مو خدے سے پجنی خروج دی بخرا زبا آو دی جان چھا آو پر دی یرا بس خسلیو خدے دی بخیدار چے خدمت نم کڑی وو څوکونو دوا پور پس یو کو بیا وروجی موجی او خو یا نه کسا بارو کې تاسو ما تا ول دا وای چې تاسو واده دراغلی کو غم لا دوا سړی من نه غم دوا یا نه ته ما ته دا لکان کاری چې به ستر راغلی او کنا راکی د پی دا واده دی واده دی دا نو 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 خاموشی دادا پریشان غم دے اسمان غم دے استاد وجه کوم یو پیروانو کوله نو مونږ ته نو ته وای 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 ادمه ته 100% وعده کړی جی جی راځي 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 جم السلام علیکم حاجی صاحب سنگال دے خیر ٹھیک ٹھاک ہاں نو ما ته غم کاری ولی قسم خاموش نظر شپ نستا خو دو ملم نه دا والم استاد وجه پارٹی کی تو خبر کی ہاں بس خلی تم خاجی صاحب نو بس حاجی صاحب صاحب سے مبارک شی دې وعده دې او زمون دې مبارک شی روټه موټه به خرو تا تاسو زوای زما زوی مر شوی دې ته وی وعده الله اکبر دا دې څوم دې خبر دا واکې دا خبر دا شابه
سبا لگے دی کی اسی ہوا تو ہی لڑکی کی دا ا تو ہے پتلی تک نے سبا نے کو ما سبا روجی نے دی کوئی نے تاسو باندې روجی اخرى ما سبا اجا سبا شروع کنا پڑھا اجا استاد جی او کارو کا خدمت والے یم لڑم بے روجی کا کنا نو تے ال تا زادر باندې اخرى ما سبا سبا روجی زرا لے گا ہا زرا لے گا واجا کینا اللہ کا تیرے روجی ہوسا خدمت والا ہوسا سے بنا خجو نو مال شوی نو تے سارے مرتے سم پھوڑے موت بڑی ڈیو ڈوتا واہ کوئی حالے حالے جی والے میرا کدا سیدی دارو جی دی کراچی نہیں وہی اپنا وگاشتا مڑتا دارو جی کندے سارا سم خدمت کرے دیتا مولے تے شروع جرو لے جان جان نے کوکرا نوکرا کو نہ کرانو زے دی خوشا کیا زالے کدا کھڑا زے دا بو جا ہن چورا والا چورا والا کنا आवाजो का आवाजो का लेगा दोबारा रोला शाबाश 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 जरा जरा नवाले ठीक ठीक शाबाश ठीक ठीक वाचो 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 शाबाश लेगा देखो वो ब्याह पता नहीं था हां मां दस्ता पके नोचे से के ने दिरावले वाले देख रे मेरा पेट अब बस लेंगे सेटा से वल्ला को वाला انو سے مدد نہ راولا مولے دے تے جسن بدل کر بس باخو بطریقہ دا کنا دے دے اجا کا دوبارہ رولا سیکنڈ ناو کنا ارے کان بس پاسے ہا اولے اپا کی گے مانو دا سان بمرا دی کنے واز کو تا سنے مانو دا سی مانو دا سی بس پاسے نہ پاسے نہ تو سکے پاسے بغیر نہ کھا نہ سو مال شی وین درے مرد سم کھڑے نے تے پاسے بنا پر چھ سے ٹائم دے روڑی بس بے روڑی روڑی لو جوارے شو کر دے پھر کدا سی دی لو جی دی کنا سی دی دیکھ ہن کو خاص تے نمڑ دادی سر اڑ دوا پھر سن نہ خود نو دا سکے سار راس ام خدمت زارش نہ شو اس تے شروع جرو نہ کرن نے کوکرا نو کرا کو نہ کرا نو پاسے ٹا پکے روڑا یا پٹا ودری گالکا ولی دا ولی ولی تر جوبین نہ باندھ ولی کیدو میرا نہ بین کو پمان دے گورے چ وعدہ ما دے کو نہ نہ مڑا خاموشی دا دوکھڑے کو ما تخکاری دا بات دیو دوکھڑے کاری ودری گالا یا خیر بیا سے چل دے تر جوبین نہ باندھ بیا لے کے دے دے ہاں کوار سنگ نن بدا رجو خرو ولی استا واجیر شو ای بانو تا خو بکی رازی او بس کو خری خاموشی دا لے کدا پریشا غم دے ہاں مرستا دا وجه خو میوزل والو خل چ خاموشی درته دا کړي وا دا ماته ټیک وا د ښکاری دارو جو بخول لغواړي راځه یو کنا اځه ما دا کښه غره کوټه راځه یې ګره چوبي ما ونه درو شابه لګا چې خو دا شدې ته تک شابه سی خو ها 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 ها